شاه به خوشحال خان خټکه زر که ورافاسه پښتون یې لاندې کړی پنجابیان پې دي له پاسه او خدایه پښتانه د دې ظلمونو نه وباسه او ګولۍ پې راورېږي په مثال د بارانو او تر څو پورې به داسې غلي ناست وي پښتانو. تاوان راکا ماله د سترګو تاوان راکا ستا د راتلو لار ته مې ډېر کتلي دي. آیات مسافر زموږ سره ناست دی او یو ښه شاعر دی او یو خوږ اواز دی د آیات مسافر. نو د پاکستان نه به د ډېر غزلې او شعرونه موږ اورېدلي دي او ډېر وخت وشو چې زموږ سره د سعودي عرب د ښار نه ریاض نه شعر او غزل نه دی ملګرو ته نه دی ډالۍ کړی. نو نن موږ آیات مسافر ته خواست کوو چې د خپل طرف نه غزل یا شعر د ملګرو ته ډالۍ کړي. نو خبرې د آیات مسافر موږ ډېره زیاته شکریه ادا کوو. آیات مسافر ډېره زیاته مننه وروره. ټولو ملګرو ته سلامونه او یو نظم به در سره شریک کړم په پښتنو باندې مې لیکلی دی. نظم نه مخکې یو څو شعرونه دي په مسافرو باندې. څه دارنګې دي وایي کاش د کلي څه ښایسته وختونه تېر شو، کاش د کلي څه ښایسته وختونه تېر شو او اوس پردیس کې خو غمونه راچاپېر شو او یو ارمان پسې د کلي نه راورک شوم، یو ارمان پسې د کلي نه راورک شوم او مسافر شوم ارمانونه راته ډېر شو او زما سختو ته به ټول عالم جړېږي، زما سختو ته به ټول عالم جړېږي او که غمونه مې د زړه چرته برسېر شو. ډېر ښه ډېر ښه. او مسافرم او ماشوم بچی مې مړو، مسافرم او ماشوم بچی مې مړو او په والله که یې یادونه رانه هېر شو. مننه. وایي مسافرم او ماشوم بچی مې مړو په والله که یې یادونه رانه هېر شو او د بېلتون د لاسه ډېر یم کړېدلی، د بېلتون د لاسه ډېر یم کړېدلی او د زخمي زړګي غمونه مې بې شمېر شو او د ښایسته جانان او کلي ارمان مه کړه، د ښایسته جانان او کلي ارمان مه کړه اوس حیاته په پردي وطن کې ګیر شو. پښتنو باندې یو نظم دی وایي قتلیږو بېګناه پوهېږو نه په ژوندانه او تر څو پورې به داسې غلي ناست وي پښتانه، قتلیږو بېګناه پوهېږو نه په ژوندانه او تر څو پورې به داسې غلي ناست وي پښتانو. نو شاه به خوشحال خان خټکه زر که ورافاسه پښتون یې لاندې کړی پنجابیان چې دي له پاسه او خدایه پښتانه د دې ظلمونو نه وباسه. شاه به خوشحال خان خټکه زر که ورافاسه پښتون یې لاندې کړی پنجابیان پې دي له پاسه او خدایه پښتانه د دې ظلمونو نه وباسه او ګولۍ پې راورېږي په مثال د بارانو او تر څو پورې به داسې غلي ناست وي پښتانو. مننه. وایي ورانې مدرسې شوې ماشومان یې راله مړه کړو، ډېر په دماکو کې ګل ځوانان یې راله مړه کړو او کورونه یې راله وران کړل، مشران یې راله مړه کړو او ډېر یې بې ګناه بند کړي دي په جیلخانو او تر څو پورې به داسې غلي ناست وي پښتانو. مننه. وایي ګوره پښتونخوا باندې مصرې لمبې بلیږي، اغیارو ته چاپېره لاس نیولي دي تودېږي او پښتون هر ځای د ظلم په چکۍ کې میده کېږي. نو خدایه ته مدد وکړې زمونږ د غیبانو او تر څو پورې به داسې غلي ناست وي پښتانو. مننه. وایي لاړو پښتنو نه اتفاق هر یو په ځان شو ځکه پښتانه د پنجابیانو غلامان شو، لاړو پښتنو نه اتفاق هر یو په ځان شو ځکه پښتانه د پنجابیانو غلامان شو او هغه بریالي خلک ورستي په هر میدان شو. نو د غم اوښکې تویومه سر مې پروت په زنګانو او تر څو پورې به داسې غلي ناست وي پښتانو. وطن باندې مصرې لمبې بلیږي مونږه چپ یو، پښتون په خپلو وینو کې لمبېږي مونږه چپ یو او یا زمونږ نوم او نشان پکې ختمېږي او مونږه چپ یو. نو زمونږ نه خو به ښه وي په غیرت کې زنانه او تر څو پورې به داسې غلي ناست وي پښتانو. نو هغه پښتانه څه شو چې خوله کې به یې اورو، نوم چې د غیرت په تمامه دنیا خورو او پښتون ګوری په هر ځای کې په زور له پاسه زورو. نو تپوس وکړئ خپل ونیسئ اغیار د ګریوانه او تر څو پورې به داسې غلي ناست وي پښتانو. مننه. وایي اوس چې دا په خشکو میرو پروت یم داسې نه ومه، زه هم یو ګلاب وم خوشبودار ومه تازه ومه او ای ګله دا ته چې څنګه وې نو داسې زه ومه او حیاته داسې نه و خو خراب کړو بېلتانه او تر څو پورې به داسې غلي ناست وي پښتانو. د لوی الله په امان.